السلام علیکم د ژوندون تلویزیون ډیرو درنو قدرمند لیدونکو په سلام وړاندې کول سلامونه او نیکی هیلې مې ومني کوچنی اختر مو ډیر ډیر مبارک شه د نړۍ ټولو مسلمانانو ته د کوچنی اختر مبارکي ویو نن د کوچنی اختر لومړۍ ورځ ده قدرمند لیدونکو خپل تخنیکی همکاران ته هم د کوچنی اختر مبارکي ویو اطاعت او عبادت مو د الله په دلبار کې قبول او منظور شه قدرمند لیدونکو په نه خبرونه کې برا سره بیلا بیل کدرونه مشران برا سره په نه خبرونه کې میلمانه وی یو ځل بیا مسافرینو ته د کوچنی اختر مبارکي ویو اختر مو ډیر ډیر مبارک شه زه له کوزه ما ژوندون سهار خبرونه په ژوندۍ بڼه باندې ګوري قدرمندو لیدونکو په نه خبرونه کې را سره د پهنتون استاد ډاکټر عبدالحادي قریشی صاحب او شمشاد عمر صاحب را سره په نه خبرونه کې دي چې خپل قدرمنو میلمنو ته خراغلاس وي ولادیو کې چې شایسته او ګلورین سار به پیل کړی وي قدرمن استاد ستړي مشي کوچنی اختر مو مبارک شه هر کله راشي جی سلامات شي مې ربني په لومړي قدم کې استاد محترم کلیدونکو ته دا ویو چې اختر مو څنګه پیل کړ دلوي خو دې په نامه تر ټولو لومړی غوړم چې دی کوچنی اختر د دې نیکمرغه نیکمرغه اختر د دې شایسته اختر مبارکی تاسو ته ورور ته مې جناب شمشاد صاحب او هغه چې زما خپل کورنۍ دي زما پدری کورنۍ دي هغه ته تک تک دانه دانه او ته مبارکي وایم سربېره په دې باندې ګرانو هېوادوالو ته مې هغوی چې د کور دننه دي یعنې په ګران افغانستان کې دي په دغه باعزت ملت سره په ګډه باندې ژوند کوي هغوی چې په بهر کې دي د مسافري اختر لري هغوی ته هغوی چې په دې دنیا په ګوټ ګوټ کې ژوند لري هغوی ته دغه اختر ورته نیکمرغه غواړم او په ژوند کې ورته بریالیتوب لپاره خدای ځینې غواړم تاسو ځینې مننه کوم چې د اختر د پروګرام دپاره تاسو فیصله سره په یو ښه توګه باندې زحمت وایسته مننه کوم ژوندي بریالي اوسئ یه تاسو په خدمت کې یم کور آباد خوشحاله اوسئ هر کله راشئ علامه آباد لره الله دې وکړي چې د نړۍ په ټولو مسلمانانو باندې دغه خیسته ورځ په امن او په سوله کې تیر شو په بل خصوص په ګران وطن افغانستان کې ډیره مننه کو شمشاد عمر صاحب به هم کوچنی اختر مو ډیر ډیر مبارک شه او ډیره موده کېږي لیدلی مې هم نه وي څنګه یې په خیر خو راغلی خوشحاله اوسئ زما بیا الکوزی صاحب تاسو ته قدرمن استاد مهربان صاحب ستاسو تخنیکي همکارانو ته د ژوندون راډیو تلویزیون ټولو لیدونکو اوریدونکو ګرانو هیوادوالو ته د کوچنی اختر مبارکي وایم خدای دې وکړي چې دغه کوچنی اختر د دوی د خوشحالۍ سبب ګرځېدلی وي او په افغانستان کې نور د غم دغه ټغر چې خور شوی و دا درې څلوېښت کاله د افغانان ودردېده په تکلیفونو د دې اختر په برکت او د دې روژې مبارکې میاشتې د تېرېدو په برکت دی خدای زموږ په هیواد کې او زموږ په هیوادوالو باندې نورې خوشحالۍ راولي امین امین علامه آباد لره خوشحاله اوسئ خو په لومړي قدم کې یو ځل به بیا یادونه وکړم قدرمن استاد ته عمر صاحب تاسو ته خیسته جامې مو مبارک مهربان آباد لره خوشحاله اوسئ کور آباد چې راغلي وي قدرمن استاد را به شو دې پوښتنې ته چې د تیر په څیر څه کال کوچنی اختر څنګه دی هغه څه چې زما سره یو احساس دی خپل د ګران وطن دی او د دغه باعزت میلاد دی اما ډېر کړېدلو میلاد ډېر ستړي میلاد دپاره زه هغه څه وایم چې زما په د زړه کې دي هغوی چې موږ وینې د دغه شایسته تلویزیون څخه او موږ اوري د دغه شایسته تلویزیون څخه زه به ورته وایم چې اختره زموږ مالت ته مه راځه زموږ مالت د غمونو مالت دی دلته د اوښکو مالت دی دلته د یتیمانو مالت دی په واقعیت باندې چې دا مالت کې د ټوپکو ګرزار دی او ستونزې دي په دې ځای کې دې ځای کې د سولې دپاره ته راشه دې ځای کې راشه د ورورۍ دپاره ته راشه دلته راشه د وحدت دپاره ته راشه دې ځای کې راشه د آبادۍ دپاره ته راشه د ترقۍ دپاره راشه ښه راغلی اختره د تا راتلل زموږ په لیمو باندې اما د وطن د جوړښت دپاره به ښه نیک نیک پیغامونه دې ځای کې له موږ سره ولري اوس تاسو هلته زه راځم وای ها سهار سترګې د ګل له اوښکو ډکې په دې باغ کې بې ژړلو خندا نشته نو دا مې ځکه د خپلو ګرانو هېوادوالو دپاره وویل چې ما سره به هغه سپېڅلې احساس دی دغه اختر موجود و او دی انشاءالله چې پاتې کېږم په سپېڅلي احساس باندې دا اختر
زمنګ په ګران هیواد کې خو دې وکړي چې د تلپاتې سولې لپاره ووسیږي او داسې پیغامونه ولري چې په هغه کې د ګرانو هیوادوالو لپاره چې د کور د نه دي کار د کور د باندې دي که همدلته د حاضرونه دي او خویندې دي د دې دپاره د جوړښت او د سمون او د ترقي او د تعالي او د پرمختګ دپاره ووسیږي. وکې سږنی اختر ما داسې پیدا کړلو چې په هغه زمانه کې چې موږ هلکان وو اختر مو درلودې او د بابا کره به لاړلو د پلار څخه به کېناستلو د مور څخه به کېناستلو نو موږ به یې ونازولو او موږ ته به د اختر دپاره د دود مطابق به رقم برخور له موږ سره کوه موږ ته به یو دوه پنځه ګون یا یو لس ګون به راته راکوو او کله به چې ماما د کره به راغللو هغې به تیاراګۍ جوش کړې وي هغه به موږ ته راکولې او له موږ سره به وي او یا به شنه لونګۍ به هم په سر کړې وه او د خپل د ماما سره به بېرته را روان وو مخ په میلې باندې د میلې پروګرام به ډېر ګرم او خوندور به و په هغه ځای کې به زلوبي وو یا نه جلبي چې ورته ویل کېږي دا به و او په هغه ځای کې به ځینې یعنې د بازي ځینې توکي به په هغه ځای کې و په هغه کې به زمونږ ساتیر به هم پکې وه خو سږ کال ما هغه رقم نه کړلو پیدا ځکه چې د خلکو هغه اقتصادي حالت او رواني حالت دومره په خونده کې برابر نه دی نو چې داسې نه اوسیږي نو معلومه خبر ده چې هر څه په آرام ازله باندې کېږي چې د سړي په ژوند کې د کورنیو په ژوند کې یو څه بد اوسیږي د سایخانې د اختر د میوې سره مطابق قیار او تیار اوسیږي نو ځکه لږ غوندې ستونزې په ژوندانه کې بلخصوص هغوی چې ژوند سطح کته ده د هغوی سره یعنی هغوی مشکلات لري نو زما هیله مندي داسې ده چې هغوی چې متمول دي او هغوی چې دولت مداران دي او هغوی چې یو څه دي په دې وطن باندې په سپېسیلي احساس باندې په هوبي وطن باندې زړه درد کوي نو هغوی سره یو څه لاس وزور کړي تر څو پرې د اختر رنګینه تېر شي. کور آباد. تېر وخت پسې خفه یې که نه دا راته ووایه یادونه به ډېر درته په یادېږي. مه کوه چې زموږ په زمانه کې بېل ډول اختر و تاسو زمانه بیا انقلابي شو بل ډول اختر و وکې په هغه ځای کې موږ د انجونو سره یعنی پیغلوټو سره یو ځای فیصله سره کېناستلو او اختر زموږ رشته رنګینه و او دغسې و چې یعنی موږ به پلار او مور نازولو دوستانو به نازولو او میلو ته به تللو د هغوی میله به جلا وه زموږ میله به جلا وه اما موږ به کله کله د خپل د شوخي پر بنا باندې یو څه به یو د مشرانو چپیله به هم خوړله چې دې خواته مه ګوره چې هغې خواته هم مه ګوره نو ځکه یو څه داسې مشکلات اوس خو بیخي د انقلابي حالت دی حتی د ښځو د نارینه موټر سره جلا شوي دي اوس ډېر تفاول لري شمشاس هم دغسې ده نو داسې یو څه تفاول لري سره وو یعنی ما یو شما وویل کنه ټوله مې وویل الله دې آباد لره په مشرانو باندې کور ښایسته وي چې په حجره کې وي په کور کې وي او ګلالي ماشومانو باندې هم کور ښکلی وي تل دې آباد او خوشحاله اوسي زموږ مشران د قریشي صاحب نه به یو شعر هم اورم کله ناکله چې د دوی بحثونه زه په بېلابېلو رسنیو کې ګورم واقعا چې مسافرین هم د دوی د بحثونو سره ډېره زیاته مینه لري نو موږ هم کوښښ دا وکړو چې قدرمن استاد له ځان سره په د اختر په لومړۍ ورځ له ځان سره میلمه کړو یو شعر به راته هم په خپرونه کوي خو شمشاد عمر صاحب تاسو د اختر لومړۍ ورځ مو څنګه پیل کړه که لیدونکو ته ووایئ. مننه جناب الکوزی صاحب استاد په مشر دی خو په حساب کې ډېر اخترونه تېر کړي دي ډېر وخترونه تجربه لري موږ د دوی په نسبت بیا د کم وخترونه تجربه لرو که نه خو په دې کم وخترونو کې هم دا حالات د افغانستان هغه په دې وروستو څلوېښتو پنځه څلوېښتو کلونو کې داسې شوي دي چې یعنې ډېر وخت داسې اخترونه نه دي راغلي چې په هغه خوشحالۍ ولمانځل شي چې څنګه د اختر سره مناسبه وي او څنګه د مسلمانانو سره مناسبې چې د اختر کې خوشحالي په تعصب سره چې دلته همیشه دردي تکلیفي غمونه وي خو موږ تاسو به داسې کوو چې د ژوند د حالاتو سره به مقابله کوو او خوشحالۍ به په خوشحالۍ ولمانځو د غم دپاره خپلې ورځې په غم کې نو دا د اختر ورځې د خوشحالۍ په دې کې به هڅه دا کوو چې خپل هم خوشحالي وکړو او نور دوستان هم نو الحمدلله اختر ښه و د اختر لومړۍ ورځ هم بیخي ښه وه
منځنه مخکې زمونږ یو دود دی چې د منځنه مخکې ورجې یو کورونو غټولو کورونو غ مخکې خو په شینوارو کې چې به وو ټول ولس به راټولېده پنځه شل کورونه به راجمع شو یو ځای به درسترخان غوړېدلی و او چا به یو رقم وریجې پخ کړې وې چا بل رقم نو د اختر د منځنه به مخکې به وریجې ګډې وخوړې د هغې نه وروسته به بیا مسجد ته تللو او بیا به د اختر مبارکۍ د منځنه وروسته رسمي شروع کېدې که اوس خو په کابل کې وو په کابل کې هغومره دوستان او وطنداران هغه عزیزان لرې پاتې دي چې هغه په کوم دود ماندې خو دلته هم الحمدلله ښه دي عزیزان خپلوان بس دا راغله او په ګډه مریجې سره وخوړې پروګرام هم جوړ کړه او ښه خوشحالۍ مو لمانځه الله دې آباد لره خوشحاله اوسئ چې زموږ ټول ولسونه خوشحاله دي دا د خوشحالۍ خبره وي ډېره زیاته مننه کور آباد چې راغلي وي خپرونې ته نور میلمانه هم په خپرونه کې لرو مخکې مې هم یادونه وکړه چې د قدرمن استاد کله ناکله چې داسې نیکې مشورې ترې اخلو زمونږ ټول ټیم ټول ګروپ د ژوندون تلویزیون زمونږ همکاران چې دي کله چې استاد وګورو چون دوی سره وخت نم وي خو بیا هم خپل قیمتي وخت موږ دپاره ځانګړی کړی وي دوی نو کله ناکله ورته ویو چې نیکې مشورې ترې هم اخلو خو نن به ته یو شعر واورو څنګه دې خوښه ده د اختر د خوشحالۍ شپې ورځې دي تشویق کړلما چې لږ غوندې هغه خپل هغه صفې نه بیرون ته ووځم خبرې پوهم په دې به داسې وایي چې کله هسې کله داسې کله ګل کله کاکل شي کله ګل په ګلستان شي کله مینه صفه په سمندر شوي کله به د بکران کله کانه د بیابان شي کله سپوږمۍ کله توده لکه لمر وي کله کهکشان وي کله ستوری په آسمان شي کله خوښه کله خپه کله ژاړې راته کله خوښه کله خپه کله ژاړې راته کله خپه کله ژاړې راته کله خوند انانګي کړي کله لال د بدخشان شي دا په ګمان کې خوندور به و بالخصوص ځوانانو لپاره کله مسکی شي کله انعام د بوسی وکي کله مسکی شي کله انعام د بوسی وکي کله شي مینه مینه کله قهر د خزان شي کله ګل کله کاکل شي کله ګل په ګلستان شي کله مینه کله څپه په سمندر وي کله بهد بکران کله کانه د بیابان شي کله غوټې وي کله وي هسې کله مینه چې رضا شي کله وي هسې کله مینه چې رضا شي کله شي غوټۍ او کله ګل په ګلستان شي کله ګل کله کله ګل کله کاکل کله ګل په ګلستان شي کله مینه کله څپه په سمندر وي کله بهر بکران کله کاڼه د بیابان شي البته دا شعر نیمه آزاد شعر دی کله شوخي کړي کله ګدایي کړي کله بوسه وکړي کله اروا په دلوجان شي کله ګل کله کاکل کله ګل په ګلستان شي کله د مینې باید د سر په قیمت وکړي کله د مینې باید د سر په قیمت وکړي کله هم وړیا سرې شونډې د جانان شي کله شوخي کړي کله ګدایي کړي کله بوسه وکړي کله اروا په دلوجان شي نو په هر صورت باندې اختر ورځې په وطن د خوښۍ ورځې وي او د اختر ورځې کې سړی باید خپل ملت ته خپل ورونو خویندو ته چې زجرونه په یوه کال کې کتلي دي لیدلي دي کړېدلي دي سوځېدلي دي هغو ته سړی باید او صبر کړي چې هغه کې د دې شونډو کې یو څه تباسم پیدا شي او په مسکا باندې دغه ورځې د خوږې ورځې ونمل شي موږ په هغه وختونو کې چې هلکان خلکو په واقعیت باندې لکه چې ښاغلي شمسا صاحب هم مهرباني وکړله د سهار له خوا نه به مسجد ته ورغلو د خپل د بابا سره یو ځای په هغه ځای کې به زموږ د کوره ځینې به هغه شی چې فیصله د هغه د روژې پروګرام نه بلکې د افطاري په څیر باندې یعنې د روژه ماتي په څیر باندې یو څه مسجد ته په دشنه سر راوړل شوي وو ځکه چې هلته به د اختر ورځ به وه له همغه جزې به موږ فیصله سره یو څه وخوړل او بیا به راغللو خپلې دیرې کې به سره ناست وو دیرې کې به کوم څوک چې د بابا سره په شاخوا کې به سره وو هغوی به سره راټول شول او د دې عزت به وکړو احترام به سره وکړو بیا په ګډه باندې به تلل د زموږ کلی د لغمان د الزنګار درې کې واقع د ارمل په قریه کې دی
دي لوی جمعه ته بلالو لوی جمعه کې هم د اختر لمونس د مشرانو کشرانو سره یو ځای ادا کړو بیا بلامه کې څنګه وځه لالو میلې ته بسره راغلو په میلې کې بسره بل خصوص د میتلام سره میلې چې خورا مشهور دي په دې کې هم سره ګډون وکړو او غلطه به خلک راټول وو او هر هغه څه به چې د ځوانانو په تبد باندې برابر وو لکه د اټال کې څو پر مثال زنګیدل یا په کلي کې په اطراف کې به یو بل شی د هغه ته موږ کپړ وایو هغه به چې کومې نجونه کوژده شوي وو چې هغه ته د خسرخانې ورته وړي یا د نامزد ورته وړي هغه ته هغه کې به فرض مثال ځوانان او نجونې دواړه د ماښامو په شاوخوا کې ورسره زنګیدل ورسره او سربیره په دې باندې هر هغه څه به چې د خوراک دپاره جوړېدل البته هغه به ځانګړي خواړه به وو ځانګړي خواړه په هغه ځای کې به د مستو ځینې به شروع کېدل تر هغې پورې چې یو نو خواړه دي په لغمان کې هغه ته شکربته وایي شکربته کې سپینې وریجې پخېږي او له پاسه ورباندې د غوا غوړي اچول کېږي بیا ورباندې هګۍ پخېږي هغه پیکول کېږي او شنه صابین په شاوخوا کې واوسېږي او تینګي مسی چې سکول ول بیت نش کنه د څه متل ده نو هغه به په دې خوا کې وو یا به په شکر چنه د ګوړې مېدګي د به پیاشوله به به دانو د اختر د پر ځانګړي خوړه بو دا به د کورانی سره په ګډه باندې خوړل او بیا به عادي راغله او دا مشرم راغله بیا په ګډه سره کېناستل دوای به کولې چې دا کار کې په دې کال کې د اختر په خوړه خوشحالي باندې تیر شي تر بل اختر پورې چې بیا لوی اختر راځي دا خلکو لپاره یو نیک پیغام ولري کور آباد خوشحاله اوسي ډېرې خاطرې به تاسو سره وي قریشي صاحب دا راته وویل چې کله په کورنۍ کې داسې خوشحالۍ وختونه کې چې یو کوچنی اختر دی او لوی اختر دی مرور شوی یې ولا چې تاسو ما نه هغه د زړه پوښتنه کوي زه هغه نه غواړم تاته ووایم نو هر سره چې ځوانېږي یو ځای کې سترګې سره کوي که د فکر وسي بیا طبعا چې ونه شي بیا سلامه را ورکېږي تاسو سر انشاءالله خلاص نو ما هغه د وم خبره ونه کوله چې هغې کې ژورتیا وي که نه مهرباني کور آباد خوشحاله اوسي خپرونې وخت هم نور مېلمانه به هم را سره په خپرونه کې وي څه جالبې خاطرې څه شی سره شته و که نه دا راته ووایه عمر صاحب د کلی کور نه دا وطن دا ژوند خو همداسې وي که نه چې کله ښې خاطرې کله بدې خاطرې خو ښې خاطرې د الله ډېرې لري بدې د الله لري که نه زموږ په دې اطرافو کې معمول دا دی که نه چې دا اختر مونځ په هره قریه کې جدا جدا مسجدونه دي که نه او په همغه جدا مسجدونو کې د اختر منځونه کېږي که نه ښار کې خو بیا عیدګاه معلوم وي عیدګاه ته ځي نو زمونږ دا د یو قریې خلک لکه رواج دا دی چې دا د اختر مونځ وشي خلک ځي د نورو دوستانو کره د مبارکۍ دپاره نو دا زمونږ په یو مسجد کې دا مولوي صاحب نه خطبه اوږده شو او دا مونځ لږ ناوخته شو اوس دا بل کلي هغه راغلي مهمانخانه کې ناست دي د دې کلي هغه په وجي مهمانخانه کې نشته مسجد کې ناست دي ناوخته دي وروسته شوی او داچې هغه مبارکي داسې دی چې خدای دې وکړي خیر استاد ښه خبرې وکړي اختر ته خوشحالۍ دپاره دی زه وایم دا زمونږ ستاسو کلی ګاونډ ولس خلک غریب دي دا څو کاله وچکالي هم ده اقتصادي وضعیت هم بېکاري هم ده د خلکو کار هم نشته دی اکثره مامورین د دولتي ادارو نه شخصي ادارو نه شخصي ادارې تړل شوي دولتي بېکاره شوي دي په کور دي د اختر دپاره د هغه مناسبو خوړو امکاناتو د هغه لباسو پوښاک دپاره څه نه لري نو زه په دغه دوستانو باندې دغه کوم چې د چا لږ وضعیت اقتصادي وضعیت ښیي لږ جوړي د خپلو همسایګانو د خپلو دوستانو د نږدې اقاربو په سر کې اقارب راځي دوی سره د همکاري وکړي تر ټولو مهمه خبره دا ده چې هغه څوک لږ وزدار وي لږ ښه وي یا د کلي مشر وي دا د دې کلي بېوسو غریبو او هغه نورو ته د اختر مبارکۍ ته لومړی ورشي چې هغوی ته یو احساس د کمترۍ ونه شي خوشحاله شي هغه د خوشحالۍ ورسره شریکه شي د اختر نو زما د دوستانو نه دغه غوښتنه ده اختر د خوشحالۍ ورځې دي په دې کې
هغه د یو کال دښمنۍ چې د چا سره تیرې شوې دي، زړبداوي د چا سره تیر شوې، خفګانونه دي، څوک د چا نه هغه د مرورتوب خبره دی وکړه، څوک خفه وي مرور وي، د دې اختر ورځې د همدې دپاره دي چې دا خفګانونه او خوش مرورتیاوي سره ختمې کړو. یو بل ته ډېرهغه دی چې لومړی مبارکي چا ته ورکړه، لږ الکوزی صاحب ته په موږ مخکې شوې، موږ ته د مخکې مبارکي راکړه، که نه نو دا غټه خبره ده. کور اباد، الله مو اباد لره، خوشحاله اوسئ چې راغلې خپرونې ته. ډیره مننه کو قدرمند لیدونکو د پهنتون استاد استاد ډاکټر عبدالهادي قریشی صاحب او شمشاد عمر صاحب را سره پرنی خبرونه کیو، په ځانګړي خبرونه کې ژوندون سهار کې د کوچنی اختر مبارکي د نړۍ ټول مسلمانانو ته. قدرمن استاد، پیغام څه پیغام لري؟ زما خبره په دې کې نغښتې ده چې زه د ښاغلي شمشاد صاحب د خبره نه غبرګوم. حقیقتا هغوی که وڅلري، یعنی مالدار دی، ژوند آباد دی، جیب کې وڅلري، متمویل دی په اصطلاح سره، هغوی لاسنیوی دی وکړي او تر ټولو د هغوی لومړی په خپل غې کې ونیسي، د هغوی د مخ نه رماچ کړي، هغه څه چې لري هغه د وژنې نه درېږي. په دې باندې به پاک خدای راضي شي او دې به هغه د ضمیر د وجدان ارامتیا هم مابین ته راشي او په نظامه کې ثواب هم اوسېږي سربېره په دې باندې د ملت دپاره به هم یو څه کړي اوسېږي. زما هغه ډېر خوندور پیغام به هم دیکن. ډېره مننه کور آباد مهرباني. د اختر د خوشحالۍ خپرونه ده، خو د فرصت نه په استفادې دوستان هم فارغ وي. زه به یو لنډ داسې سیاسي مسیج وکړم. زه وایم چې افغانستان کې 35-40 کاله په مختلف شکل باندې سیاسي بدلونونه راغله، او سیاسي بدلون په هغه شکل سیاسي په هغه باندې وایي چې د سیاسي لارو د انتخاباتي لارو، خو موږ سیاسي لارو نه یو راغلي، د جنګ جګړو د لارې بدلونونه راغلي. اوس زه په حاکم ډله چې په دلته په حکومت کې ده، اسلامي امارت، او ورسره هغه د تیر حکومت سیاسي مشران یا د تیر حکومت مسؤولین، د ټولو نه یو هیله دا کوم چې دغه مبارکه میاشت تیره شوه، د روژې هغه اختر دی، راځئ ټول په ګډه یو د تفاهم لاره پیدا کړو. تر کله به دا افغانان په تکلیف وي؟ تر کله به دا افغانان په دردونو کې وي؟ راځئ د دوی دغه د خپلو شخصي خواهشاتو نه تیر شو، او د دې وطن د آبادۍ او د دغه کونډو ړندو یتیمانو د دوی د سرنوشت دپاره په ګډه سره کینو، او د دې وطن د آبادۍ دپاره یو ښه تصمیم ونیسو. هغه که حد یقل زمونږ په شخصي ګټه باندې نم وي، خو د ملت په ګټه وي، باید یو تصمیم ونیسو او د وطن د پرمختګ دپاره ګډ کار وکړو. ډېره مننه کور آباد. بیا هم ډېره ښکلې خبرې وکړله، زما د زړه خبرې وکړلې، خو تا باندې ته ډه پاچه وشي، خوشحالي خبرې کوه، ژوندی اوسي، السلام آباد لره، خوشحاله اوسي. بیا هم لومړۍ ورځ ښه ورځ ولرئ، علامه آباد لره د خیره. موږ به هم یو ځل بیا د نړۍ ټولو مسلمانانو ته او خپلې کورنۍ ته به د کوچني اختر مبارکي، هم صنفینو دوستانو ته به هم اختر مبارکي وکړو چې بې دوی خفه کیږي. اختر مو ډېر مبارک شه. قدرمند لیدونکو، د مخورو مشرانو پیغامونه هم لرو په خپرونه کې، هغه به هم ګورو چې اختر مبارکي نه د بیلابیلو هیوادونو نه را سره شریکي کړي دي، او د ګران وطن نه هم زو لنډ شاندمې ته د مینه باد خپرونه مه هیروئ. موږ سره پاتې شئ، اختر مو ډېر مبارک شه.